زما لپاره ډیر فخر خبره چې د خپل مشر د مصوره ای دغه د ارتستیک خوبیانو باندې خبرې کوم. نو زما پریزنټیشن دو درې سی دی. لومبه د دغه بیبلیوګرافي به درته وایم چې دغه بیبلیوګرافي دغه درست شخصیت او دغه د کارونو سره ډیر نږدې جوړښت دی. نو اول به زه تاسو ته بیبلیوګرافي شروع کړم. ساجد صاحب تاسو پلیز ولته ورشي خپل ځای ته. Madam Majri, right now I'm proceeding my speech and I will show the images of his paintings and sculpture through slides. So if you are okay over here, so otherwise if you would like to see, so you may go there, and to, I think that will be helpful for you to criticize his work. Because for Karachi, I think it's for the first time that any Pukhtoon artist's works will be on display. Hi. Ji, Ghani Khan, bibliography shuru kaum ji awal namak ke. Ghani Khan, nulla sawa paswala sam kal the December pamyash ke. د امن او د عدم تشدد پیغمبر باچا خان په کورنۍ کې پیدا شو چې داغه تعلق د 400 د مانځو سره په کال 1913 د جنوري په 13 نیټه داغه مور په هکو رسیدا وخت کې داغه عمر 15 کاله و. بیا هغه خپل نیا لیو او بیا نیا په هکو رسیدا او د غنی خان پرایمری تعلیم چې د جماعت نه شروع شو. خو بیا هغه د های سکول د پاره پیښور تلړو یو نېشنل های سکول کې داخله واغسته چې هغه هندوانو جوړ کړو. خو په کال 1921 کې کله چې باچا خان انجمن اصلاحی افغانه د لاندې پتمانځو کې د آزاد سکولونو آغاز وکړ نو غنی خان او ولی خان دواړه پکې داخل کړل. په کال 1928 کې هغوی میټرک وکړ او بیا باچا خان هغه جامع ملیه یونیورسٹی دہلی ته ولېږل ځکه چې هغه غوښتل چې غنی خان یو مذهبي سکالر جوړ شي. په کال 1931 کې غنی خان تعلیم لا روانو چې په افغانستان کې سو فسادات او سیاسي حالات د وجې پروجیکټر باندې چې کوم خبرې کوم هغه پروجیکټر باندې تاسو ته راځي. نو په ډاکټر خان صاحب پر رهنمایي کې افغان ریډ کرسنت سوسایټي جوړه شوه چې افغانستان کې کم د فساد ځپلې شوي خلک ته هغه ته د فرست ایډ ورک لشي او هغه لپاره سه ډونیشنز هغه داسې یو کمیټي جوړ کړه او هغه لپاره بابا غنی خان واپس راغله. د بیبلیوګرافي درته زه کوم چې په دې کې داغه چې کوم پرستې حصہ ده زموږ د پریزنټیشن هغه دې سره ډیر جوړښت دی. نو بابا هغه واپس راغوخته چې هغه ته د فرست ایډ ټریننګ ورکړي شي. په کال 1900 خدا ریډ کرسنت کمیټي دا اونه چلے د سده حالات سیاسي حالات د وجه په کال 1901 د شرم د جولای په 23 نیټه باندې ډاکټر خان سره مشوره کړه چې دی انگلینڈ تولی گلے شیدی تعلیم دا پارا چی آل تکی دا مذہبی تقابلی جائزہ از دکڑی او وقت داغو عمر سوال اس پی زل اس کالا ہو او دا داغو لنبے زلو چی کل شیب تا خطن و لنبے شیر ویلو او بیاغی نرستو انگلینڈ کی آگا یا پادری سر ہو او ما خیال چی سکال سو وقت تیر کرو خو بیا دور آگا چی دکلی تا داغو خبر رات لی چی غنی خان دا سی پا صفا بہو چی سکینڈلز. نو دا ملګرو په مشوره باندې په کال 1901 دیرشم کې سوري د ملګرو په مدد سره د سردار شاه ولی الله چاغ وخت کې افغان په یو کې افغان امبیسډر هغه امریکي تولې غلې شو چې الته کې هغه کیمیکل انجینیرینګ از دکی هغه په ساوث لویزنا یونیورسيټي کې داخله واغستا. خو کال 1901 دیرشم کې چې کلا باچا خان او داغه نور ملګری غونی ولې شل په سیول نافرمانی په کیس کې نو د پیسو د لاسه غنی خان لا واپس راتلل مجبوری شو. دا یو بل ځل چې غنی خان بیا واپس را لګره کی خای د چې کلا راغونه تر هغه پورې غنی خان باندې د وست جون پوره پوره اثرات بشو دغه د سر دلان دی تلو او غنی خان بلکې دا مو چې دغه ته کمپلیکس ټاون تلو ما بیا مل چې کله د راغو نغبره د زموږه ته کې ټای او سکول کورټ کې ون بابا اور پروخندل د پیرنګ شوې ملګرو بیا دا مشوره ول اور کړه بابا را چې دې دی الہباد تولې گله شي جواهر لال نهرو سره اول ته تقریبا 7 میاشتې بیا غي کړې تیرې کړې وي. جواهر لال نهرو
پل لور اندرا گاندھی او دے چی دے پا شانتی نکیتن یونیورسٹی کے داخل کرل پا شانتی نکیتن یونیورسٹی کے دا آغا سبجیکٹ جرنلزم او لٹریچر پا دا آغا سبجیکٹ ہو خواب بیا پا دا آغا یونیورسٹی کی دا دی یونیورسٹی دا آغا غنی خان پا جوان کے دیر غٹ کردار دے دا آغا یونیورسٹی ہو جدلتا کہ آغا نندلاس بوس دو آرٹ سکول تا لڑو اوال تا کہ چاہا دنیا اولی دا نو اغل ډیر خوند ورکو یی ډیر زیات متاثر شو ال ته کیسه سټونټان له مچا پینټینګز کول چا پکې چې د مجسمه جوړو غنی خان خټوا غستا اغه نه چیندخ جوړ کړ نو په وخت کې دا غ چې کوم استاد نندلال بوس اغه نه د مجسمه د کالج دکړو نو اغه ډیر زیات ستاینه وکړو چې د کې خو ډیر زیات ټالنټ دی او بیا اغه رام کینګ کرنا د پینټینګز د کول خو کال نل سوا سلور دیرشم کې بابا واپس راو غوخت بابا نو غوخت هغه بابا دغه نت نور تمې وي نو هغه چې واپس راغو بیا په کال 1904 درشم د دسمبر په میاش کې هغه په بمبای کې د خپل ملګری په کور کې روشن سره لیدل کاتلو شو روشن سره بیا هغه رست بیا واده کړو روشن د حیدرآباد د حیدرآباد دکن د نواب لور د حیدرآباد د نواب رستم جنگ فریدین جی لور وا په کال 1906 دیرشم کې هغه بمبئی ته لړو او سیتاپور بمبئی ته لړو او الته کې ګولا گوکھر ناتھ شوګر مل جوائن کو او الته کې بطور لیبر آفیسر خپل کار شروع کړ او ډیر زر لیبر ډیر زر چیف کیمسٹ جوړ شو او بیا لیبر یونین لیډر هم جوړ شو خی په 1900 یو کم سلوختم د نومبر په 30مه نیټه هغه روشن سروادو ک بیا دا هغه یو لور وا شاندانا دوی مزرین یو لور دا شاندانا دوی مزرین او یو فریدینو د فریدون بیا واده نگین سره شو چې هغه د پیر محمد خان او دولت منزو لور وا د فریدون یو زوی بارام خان دویم مشال خان دریم شان دریم لور شانه و بیا بیا د غنی خان یو کړه وسې د غنوم غنی خره په 1900 ختم کې آغا بیا تخبای کې چکل شوګر مل جوړ شو فرنٹیر شوګر مل آغا غې ته بیا راغې او ټیکنیکل مینیجر په تور باندې دالتنې دونه کوي آغاز وکړ خو د سیاسي حالات د وجې د انتظامی د خوې د لاس آغا په 1903 ختم کې استعفا ورکړه بیا په کال 1915 دسمبر په 15مه سلورمه هغه چې څه وخت کې د آل انډیا الیکشن کېدنه په هغه کې هغه حساب اغستا وخت دغه عمر 32 کاله وو او هغه د کانګرس لیجسلیټر آف آفیشل ممبر جوړ شو چې د ایف اے او فوډ اینڈ ایگریکلچر آرګنائزیشن کې د انډیا نمائندگی وکړي داغه په الیکشن کې مخکې کوم مد مقابل او محمد اکبر خان قریشی هغه د هزارې او د خاکسار تحریک د غاړې ولاړو او داغه تعلق چې د مسلم لیگ سره او بیا د مسلم لیگ بیا چې د هندو محاسبا سره د یو درې واړو الائنس جوړ شو او قریشی دی یو کتاب لیکوال هم دی او دې الیکشن لپاره غنی خان د خپل د یو ملګری د ډی ایس پی ملګری نه په 1500 مورس دا مورس ماینر یی گاډی واغست او په کمپین کې ډیر وای زما ډیر پکار راغلو بیا دا غ بل ملګری چې کوم چا سره ډیر مدد کو شاد محمد میګه او بل د ډیر مزي خبره دادا چې په اسمبلی کې د سره یو بل د سرکاري نمائنده او شربت خان خو دا غنی خان په باره کې هغه دا وای چې هغه چاړه مطلب دا چې هغه چاته خبر پوند نه ولیدلې خو بیا هغه په مزي خبر دا چې په هغه وخت اسمبلی کې چې کوم دری بیسټ سپیکرز وو هغې کې یو غنی خانو دویم ور سره شاکر صدیقی د مسلم لیگ سره تعلق لرو او دریم جواهر لال نهرو په کال 1900 وختم کې هغه آل انډیا یوت کانفرنس په کانپور کې چې شو دا هغې مشر شو بیا په کال 1900 وختم د اپریل په میاشتې شپږشتم ویشتم هغه پښتون زلمی جوړ کړ چې د هغې مقصد د عدم تشدد د فلسفې د لاندې چې خدای ته خدمتګارو حفاظت وکړي خو د هغې په مقابله کې مسلم لیگو غازی پښتون جوړ کړ خو هغه دوره اونې چلېدو
پکال نل سوا اتسل وختم کے ڈاکٹر خان صاحب حکومت لڑو او بیاغین رستو عبدالقیم صاحب عبدالقیم خان راغو کال نل سوا اتسل وختم کے اغا دی ایف سی آر دلان دی یو روانکاری پہ حیثیت اغا جیل تولے گا لشو تو کال نل سوا اتسل وختم نوالی تر کال نل سوا در پنزوستم پورے شپک کال اغا پاری پور جیل کیو او پدی کی هغه ډیر لیکوال کړه لیک کار کړه زبرته مخ کې وام 1953 کې دغه ملګری او هغه د چیف منیسټر شو چې هغه د ډیر زیات مده او هغه بیا ریلیز کو په کال 1978 کې ضیاء الحق هغه ته ستاره امتیاز ورکړو د کال 1996 هغه بدبخت کال چې غنی خان په حق ورسېد د مارچ میاشت وا 15 نیټه وا د شپې 12 بجې د لیری ڈرین اسپتال د بولٹن بلاک کیا داخل ہوا وہاں کو رسی ہو دن روز تو دا غنی خان دا پبلیکیشن راغ لی دی پبلیکیشن دی جی پبلیکیشن داغا پنول سوا اتیش کے اگر لمبے خپل شعر شم کی شعروں نے لکھ لو اگر پختون رسالہ کے چپ بادشاہ خان شور و کڑے ہوا انجمن اصلاح افغانہ پر دلان دے آگے کی چھائب شو پنول سوا وہ سل وختم کے آغا انگلش کتاب دی پٹھان لکھل ہو پنول سوا در پنزوستم کے دا پنجرے چغار پاری پور کی چکل دے جیل کے اناغا لکھل ہو یونیورسٹی بک پبلش کرے دے نول سوا یا وشتم کے پلوشے پنول سوا اتا ویائم کے پانوس پنول سوا پنزا تیائم کے دغنی کلیات پنول سوا سلور نوی کے اردو کتاب چیر اردو نثر کے ڈیر غٹ خصوصی مقام لری آغای خان صاحب آغای چاپ کو بیا پنول سوا پنزے نوی کی لٹون داغا کلیات بیا چاپ شو دینا روز تو داغا پینٹنگز دیز دب بتا سال تک مخاما کو پروجیکٹر بن جاگا اسپلین کوم داغا غنی خان کور دے دارو لمان چو پنول سوا سلور سلو اختم کی جوڑ شو دا داغا ایمیجز دی منگ بتا سال زر زبر دو خو چی صرف داغا ہوئی نہیں داغا غنی خان پدی کے داغا پینٹنگز داغا لائبریری چکم دائی باناس تا کولا دا اوس داغه پینټینګز درته شو کوم غنی خان زیات تر چې دے پینټینګز په تھوڑا سا سائیڈ پہ ہو جائیں گے پیچھے لوگ تھوڑا ڈسٹرب ہو جائیں گے تاسو سر پلیز غنی خان پینٹنگز چې دے زیات تر هغه په پورٹریٹ جوړ کړی دی د غنی خان دغه خپل ویوز دا دی چھ مخ آغا دا انسان آغا دا وجود آغا اسا دا چھ آغینا دا انسان دا کردار دا آغا دا خوی دا آغا دا ہر سب پتہ لگی دا مخ دا وجود آئینا ورتویلش دا دا آغا غنی خان سیلف پورٹریٹ دے دا غنی خان دے اور دا روشن دا نو پینٹنگز کے دیر گران کار دے چھ گرین کلر میم ایم یو سی ہاؤ ہی ہیڈ بیلنس دا گرین اینڈ ود یلو اینڈ دین ڈارک So he has covered the both the faces with the shade of like dupatta. Da da Ghazwe Faridun da sketch the da baba portrait the da gobal painting the da tool Ghani Khan portraits you kadi da غالباً غنی خان سیلف پورٹریٹ تے چخپل فوٹو خپل جوڑ کڑے دا نرس اغا سکیچ تے پاگے باندے نظم لکھلے دا دور شیوا دے ملگری وا دا فریدون بل دا نگین دا سیلف پورٹریٹ دا ہی آلسو پینٹڈ جیسس میم ایز آئی مینشنڈ ان مائی سپیچ دیٹ ہی ہیڈ ا profound multi-religious experiences. He spent some life with some of his life with in UK, and he's been with a priest, and then after he came to India, and there he spent his life with Hindus and Muslim. He was by himself. Then he also experienced the life of the America, and he that's dominated his personality so much. This is the another portrait of Jesus, the face of the Buddha. Buddha, Ghani Khan was deeply inspired by the ruins of Buddha and the Buddha's civilization. And according to him, that this is our history.
Pukhtuns don't have any proper written history. The carving stones and the ruins of the, our area are our history. The Buddha bull portrait thing. Then also the sculptures. The sculptures came to the portraits jewelry. بلکې دا غو مبارک دا ویل کیږي زه د بخنه وړه معنا پروفیسور نوم یې ارشو هغه وایي چې دیپ ګټه کی مجسمه جوړه کړی دا غیلې جب اور کړی دا چا خپل وینا خپل کوي دا د بابا هاي دین اوس ته ماته سوال چې کما وایي چې د غنی خان بیوګرافي ډیره ضروری ده نه هغه چې په دغه پچوان باندې کم اثرات کړی دي چې هی واز ا مین اف رنزنس چې کله هغه یو ځای تعلیم له ولېږلی شي بیا واپس راغوښتلی شي یا هغه خپله مجبوراً راغی بیا بل ځای ته ولېږلی شي نو هغه مسلسل په یو ځای باندې پاتې نه شو د هغه بله مزې خبر ده چې هغه په کومې خاورې نه پیدا دی تخبای دیم هغه د کومې خاورې نه پیدا دی تخبای د هغې که هسټري ګورو نو 600 BC نه والی تر 200 BC پورې هغه د ګندارا تهذیب کیپیټل پاتې شوی دی او هغې نه وروسته په هغې باندې چې کوم د الیگزانډر پورې والی د اشوک پورې والی کوم سور د هغې باندې وختونه دورونه راغلي دي نو هغه خار هغه غله کیږي هغه کلیږي او د په انسان باندې د هغې ډېر زیات اثرات وي نو غالباً چې دا ډېره غټه وجه ده چې د هغه کې دومره یو ډیپټ و دویم انکنسسټنسي هغه یو کار هم چې دی داسې په مجبوراً په یو تسلسل سره نه کړی شو د هغه په باره کې چې کله بابا واپس راغوښته چې ته واپس راشه دا پینټنګس پر مه جوړه نو تاسو به یقین وکړئ چې نندلال بوس چې د ده بوس و هغه د شانتی نکیتن چکم یونیورسٹی چکم مشر رابندر ناتھ ٹیگور اغل په منت لړو چې غنی خان کې دومره ټیلنٹ ته کده پینټینګ زده کړو نو په د باندې پوره انډیا به په فخر کوي او ته دا سیو کا چې ګاندی جی ته منت وکړه چې بابا سره طریقه باندې راضی کی او دې بیا راولېږي نو ګاندی جی خاص کر بیا دې خبرې لړو او بابا ته منت وکړه چې دې ته راولېږي نو بابا وی کده کشنو سره رنگونه کوي او ځکه دنیا ته څه فائدہ ده بیا د هغې جواب چې غنی خان ورکړی هغه ته بیا زه وروسته وایم خادم هغه چې کوم بابا غوښتل چې ډېر مذهبي سکالر جوړ شي اول د اسلامي دینی تعلیم حاصل کو بیا هغې نه وروسته چې هغه یو کې ته ولېږلی شي چې هلته کې د عیسایت هغه مذهبي تقابله جایزې واخلي بیا چې انډیا ته راغی نو د یو هندو کور کې اوسي بیا چې امریکې ته لاړ هلته کې میټریلیسټک هغه ژوند هغه هم ولیدو نو دې وخت پورې هغه ډېر زیات د کمپلیکس شکار او هغه خپل هم دا منی خو هغه وایي چې ما که خپل ځان پیژندلی د شانتی نکیتن یونیورسټي کې ما پیژندلی چې کله ما پینټنګس شروع کړو بیا د هغه چې کوم کلتور هغه ولیدو او بیا چې کله شانتی نکیتن یونیورسټي ته واپس راغی پینټنګس شروع کړو نو هغه ته د خپل د تاریخ د اهمیت په دې وخت کې اندازه وشو ډېر زیات د خپل د قدر باندې پوه شو بیا دا غو خپل مخ کې کوټیشن دی اگر ته زویم خپل د انسان په تجرباتو کې ډیر غټه تجربه کتابونو لوسل سره سره ته ټریولینګ ډیر غټ کردار ادا کوي او په داغه هغه خپل وخت باندې ذکر هم کړی دی خپل خبر دا چې د انسان چې سره وسونه کوي او بیا فیل کیږي نه داغه په انسان په کریټیویټی هم ډیر اثر وی او بیا چې د غنی خان کوم تضادات دي نو هغه تاسو ښه پوهیږئ چې حالاتو سره یا د هغه نظریاتو سره چې صورت تضادات و د غنی خان د پرسنالټي اندازه چې دنه د دې خط نه کیږي چې بابا چې هغه ته په لیکلو پاغې کې ورته وایي چې زما اراده تا ته خود خط لیکلو نه و دا نه چې تا سره زما محبت نشته بلکې د دې د پاره چې ته یو عجیبه اصول سړی همیشه هغه کوي چې سستا زړه غواړي خو پاغې کې ستا نقصان هم وي د هیچا مشورې پابند محتاج نه په دې وجه تا ته لیکل او نه لیکل یو برابر دي لیکن د هغه په دری محبت نه مجبوره تا ته مجبوره شوې تا ته دا خط لیکم دې نام د وقته پرسنالټي پورا اندازه کیږي غنی خان وصیت
ډیر مشهور شعرونه چې خزې شنې مې په قبر وي ولاړې که غلام مړ یم راځی توکۍ پلاړې یا به دا بې ننګه ملک باغودان باغدان کم یا به کړم د پښتنو کوسی ویجاړې. د هغې نه وروسته غنی خان چې دی چې کوم هغه ته ویل شو چې یاره په پینټنګز دا اهمیت نشته یا دا هر څه چې د هغه تضادات وو نه په هغې په رڼا کې هغه وایي چې د پښتنو څه د پټانس هیو نو ریټن هیسټري بټ دی هیو تھاؤزنز آف روینز ویئر د کارفډ سټونز ټیل دیئر سټوري ټو اینی ون هو وډ کیئر ټو لیسن. بیا د هغه بله خبره چې کله بابا ویلو چې دی که شنه سره رنګونه یو دا کې نو دنیا ته څه فایده نو د هغې جواب چې دی غنی خان دا ورکړی دی چې یو کین لیو وداؤٹ آرٹ بٹ یو کین ناٹ پروګرس وداؤٹ آرٹ. او ستاسو ډیره مننه.